Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. نن به مونږ دوه ټاپیکونه کوو، یو دی آرګن او بل دی آرګن سیستم. دا دوه ټاپیکونه د کلاس 6 په جنرال ساينس بک پیج نمبر 7 باندې دي. آرګن چې کله ډیفرنٹ ټیشو رايوځي شي او دوی یوځي کار کوي، دې ته به مونږ وایو آرګن. Tissues joins with other tissues to form an organ. کله چې مختلف ټیشو رايوځي شي او دوی یوځي کار کوي، نو دوی به آرګن جوړي. ٹھیک شو؟ Different tissue of an organ work together to do a special job. اوس د یو اندام د یو آرګن different tissue چې دي دوی work together یوځای کار کوي او یو special job چې دا پرفارم کوي. ټیک ده؟ فار ایگزامپل زموږ سره stomach دی، معده ده، دا هم یو آرګن دی to digest food او د دې کار دی خوراک هضمول. Stomach is an organ to digest food. دا معده چې دا هم یو آرګن دی، د دې کار دی خوراک هضمول. اوس دا معده چې دا مختلف ټیشو نه جوړه شوې ده. په دې کې اپیتیلیل ټیشو هم شته، په دې کې مسلز ټیشو هم شته، په دې کې بلډ ټیشو هم شته، په دې کې نرو ټیشو هم شته. نو دا معده د ډیفرنٹ ټیشو نه جوړه شوې ده او د ټول ټیشو یوځای کار کوي او یو سپیشل جاب چې دا پرفارم کوي. ټیک ده؟ دا شان تاسو زما د لاس وګورئ، نو دا هم د مختلف ټیشو نه جوړه شوې ده. د دې په مدد سره مونږ لیکل کوو، روټۍ خورو، مختلف کارونه کوو. زمونږ کو تاسو فرض کړه دماغو ته وګورئ، سترګو ته وګورئ، غوږونو ته وګورئ، نو دا زمونږ د وجود اندامونه دي، دا د ډیفرنٹ ټیشو نه جوړ شوي دي او دوی یو خاص کارونه کوي. ټیک ده؟ بیا زموږ سره بل ټاپک دی آرګن سیستم. چې کله آرګنز رايوځي شي، 2 3 4 5 ډیفرنٹ آرګن رايوځي شي او دوی یوځای کار کوي، نو دوی به یو آرګن سیستم جوړي. A group of organs work together to make organ system. کله چې آرګن رايوځي شي ګروپ جوړ کی او دوی یوځای کار کوي، دې ته به مونږ وایو آرګن سیستم. اوس چې کله یو آرګن سیستم جوړ شو، دوی به پرفارم کوي one or more function. دوی به یو یا د یو نه زیات کارونه کوي. For example 206 bones make up the skeletal system. زموږ په وجود کې 206 هډوکي دي او هغوی یو سکیلټل سیستم جوړ کړی دی چې هغه په شریکه باندې یو خاص کار کوي. د دوی کار دی مونږ له یو ښکلی شکل راکول. زموږ په دې وجود کې دننه نازک اندامونه دي، لکه زړه شو، پړپوش شو، دماغ شو، سترګې شوې، دوی د دې حفاظت کوي. اوس به مونږ دغه شانتې یو څو د آرګن سیستم باره کې خبرې اترې کوو چې آرګن سیستم زموږ په دې وجود کې کم دي. نو په هغې کې اولنی نمبر دی سرکولیټري سیستم. سرکولیټري سیستم په هارت، په زړه باندې، آرټري او په وینز باندې مشتمل دی. د دې سرکولیټري سیستم کار دی چې دا زموږ په وجود کې اینې له چکر ورکوي. سرکولیټري سیستم موو بلډ اراوند د باډي. سرکولیټري سیستم اینې لا زموږ په ټول وجود کې چکر ورکوي. خو اوس د دې کار سره د دې کار دی ټو ټرانسپورټ ډایجسټډ فوډ. دا هضم شوی خوراک رسوي، اکسیجن رسوي، کاربن ډای اکساید، ویسټ میټیریل اینډ هیټ. د دې سرکولیټري سیستم کار دا دی چې کم یو سیل ته د اکسیجن ضرورت دی یا د فوډ ضرورت دی، هغوی ته خوراک او اکسیجن رسوي، او چې په کم یو سیل کې کاربن ډای اکساید، ویسټ میټیریل پیدا شوي، هغه د هغې نه راوباسي. ټیک ده؟ دویم نمبر چې زموږ سره کوم سیستم دی هغه دی مسکولر سیستم. مسکولر سیستم د هډوکو سره په شریکه باندې کار کوي او د دوی په مدد سره زموږ وجود چې دا حرکت کوي، یا زموږ د وجود مختلف اندامونه چې دي د دې مسکولر سیستم په مدد سره حرکت کوي. مسکولر سیستم ورک وذ بونز. دا د هډوکو سره کار کوي ټو هیلپ د باډي موومنټ، او زموږ د وجود په حرکت کې مدد ورکوي. یا آرګن موومنټ، یا کو پرس که موږ دا لاس رقو یا سر یو طرف ته بل طرف ته تاوو، نو دا د مسکولر سیستم په مدد سره موږ دا ټول موومنټ کولی شو. فار ایگزامپل بایسپ مسل شو یا ټرایسپ مسل شو. دریم نمبر زموږ سره دی ډایجسټیو سیستم. د ډایجسټیو سیستم کار دا دی چې موږ کم خوراک وکړو دا خوراک هضموي. It convert the food we eat into simple form. موږ چې کم خوراک کړی وي دا خوراک سمپل فارم ته یعنی مالیکولو شکل ته یې واړوي. ټیک ده؟ او بیا هضم شي په اینه کې. دا ډایجسټیو سیستم دا په اسوفیګس، لیور، سټامک، سمال انټسټاین او په لارج انټسټاین باندې مشتمل دی.
اسوفیګس خوراک والا نالی شوه دا ترتوړی شو، او لیور اینې ته وایي، سټامیک معدې ته وایي، سمال انټسټاین نری کولمه او لارج انټسټاین غټې کولمې ته وایي. دا په دې ټولو اندامونو باندې مشتمل دی. بیا زموږ سره دی ریسپاریټري سیسټم، دې ته مونږه عملي تنفس وایو. ریسپیریټري سیسټم چې دی دا پرووایډز اکسیجن ټو د بلډ اینڈ ریموو کاربن ډای اکساید. ریسپیریټري سیسټم چې دی دا د اینې خړې خلیې ته اکسیجن ورکوي او کاربن ډای اکساید ګیس ته بهر ته راوباسي. نو دا په لنګز باندې او په ټریکیا باندې یعنی وایند پایپ باندې مشتمل دی. په 5 نمبر باندې زموږ سره دی نروس سیسټم. نروس سیسټم چې دی دا زموږ د ټول وجود اکټیویټي چې کنټرول کوي. نروس سیسټم کنټرول آل د باډي اکټیویټیز. زموږ دا وجود چې دی دې کې څونه اکټیویټي پرفارم کیږي نو دا ټول نروس سیسټم کنټرول کوي. کو پرس که مونږ لیدل کوو، اوریدل کوو، سوچ کوو، خبرې کوو، دا ټول کارونه چې دي دا نروس سیسټم کنټرول کوي. دا په برین دماغ باندې سپاینل کارډ او نروز باندې مشتمل دی. ټیک شو. بیا په 6 نمبر زموږ سره دی excretory system. دې ته نظام اخراج هم وایي. هغه عمل چې د هغې په مدد سره زموږ د وجود نه پالتو مادې بهر ته راوځي هغې عمل ته مونږه excretory system وایو. it removes waste from the body. دا زموږ د وجود نه پالتو مادې چې دا بهر ته راوباسي. دا په کډني، یوریتر او بلیډر باندې مشتمل ده. کډني ګردو ته وایي، بیا د دې ګردو نه چې کوم 2 پیپونه د مثانې ته راکوشي وي هغې ته یوریټر وایي. نو په هغې باندې او په مثانې باندې مشتمل دی. ټیک شو. او اخرنی نمبر سیسټم زموږ سره دی سکیلټل سیسټم. دې ته مونږ ډانچه هم وایو. سکیلټل سیسټم پرووایډ سپورټ ټو یور باډي. دا زمونږ وجود ته سپورټ ورکوي، د دې په مدد سره مونږ سیده وردیدی شو. and protects your internal organs. او زمونږ او ستاسو چې کوم انټرنل organs دي، نازک اندامونه دي، لکه دماغ شو، سترګې شوې، زړه شو، پړپوس شو، د دې ټولو حفاظت چې دا سکیلټل سیسټم کوي. یا نلی شو، د دې کار څه دی هیلپینګ ان موومنټس، او په موومنټ کې هم مدد ورکوي. دا سکیلټل سیسټم د مسلز سره په شریکه باندې کار کوي او د دې په مدد سره مونږه موومنټ کوو. زموږ د وجود مختلف اندامونه چې دا موومنټ کولی شي. فار ایگزامپل سکل شو، ریب کیج، دا ټول د سکیلټل سیسټم حصه ده. نو امید لرم ماشومان چې تاسو به د دې ویډیو نه څه نه څه زده کړي وي. کو زما دا ویډیو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کړئ، د خپل ملګرو سره شیر کړئ او زما را چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او باد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.